अस्सलाम वालेकुम रहमतुल्लाहि व बरकातुहू। पहले पश्तो और फिर उसके बाद उर्दू में बात करूँगा। और जगह जो मैं आपको खूबसूरत दिखाने वाला हूँ ये है पेशावर हैदराबाद फेज़ 5, जहाँ पे मेरे राइट साइड पे तातारा पार्क भी मौजूद है। और ये चौक जो है इसके बिल्कुल करीब तातारा पार्क मौजूद है। और इस चौक के ऊपर खूबसूरत लाइट्स जो आपको नज़र आ रही हैं, ये हमारी खूबसूरत BRT का जो ट्रैक है, ये उसकी लाइट्स हैं। यहाँ से ऊपर से BRT गुजरती है और इसके अपोजिट साइड पे ये खूबसूरत सा हमारे PDA ना पेशावर डेवलपमेंट अथॉरिटीज़ जो है उन्होंने जो पार्क बनाया हुआ है, खूबसूरत पार्क है। इसका एक प्यारा सा मंजर है और प्यारे प्यारे पौधे हैं माशाल्लाह। और पख्तो की मैं खबर कोला खुद उर्दू की शुरू शुरू पेशावर फेस 5 केमा او ما وی چې زه تاسو ته د دې یو ښکلی شکل او یو ښکلی تصویر زه تاسو ته وښیم چې سپیشلی زما هغه بچي چې کوم د پېښور نه بار دي چې هغوی خوشحاله شي. سپیشلی مسافران زمونږ شو، زمونږ بچي شو چې هغوی دا وویني، دا خوشحاله شي. زه چې دې وخت کې کوم ځای کې موجود یم دا دی فیز 5 او فیز 5 کې به زه تاسو ته وښیم. ګورئ ډېر ښکلی د BRT لایټس، دا د BRT بس روان دی او د هغې چې کوم ټریک دی که نه، دا د هغې ښایسته لایټس دی، ډېر ښکلی مزیدار ښکاري. او بیا ما تاسو ته خیال غوښتله چې زه کوم ځای کې موجود یم نو دا دی جي زمونږ د فیز 5 کې د حیات آباد چې کوم پولیس سټیشن دی، ډېر ښایسته مزیدار لوکیشن کې دی. دا هغه زمونږ پولیس سټیشن دی. زه چونکې لږ ونته کې مخکې رالم نو هغه پوره تصویر ما دغه راوانه غوښتو د پولیس سټیشن د تاڼې چې کوم زمونږ د حیات آباد دا مې راوانه غوښتو، خو دا زمونږ د حیات آباد پولیس سټیشن دی جي. او بیا دې سره ډېر مزیدار یو پارک دی، دا د دې روډ بالکل په منځ کې دی. دا هم تاسو وګورئ خوشحاله به شئ. او بیا پس د هغې نه چې کوم دی زه تاسو ته دې سره رایټ سایډ ته چې کوم پارک دی، یو ښایسته غونته مزیدار غونته پارک دی، PDA والا جوړ کړی. دروازې به بیا د دې خپله مزه وي. او د شپې زه ځکه دې لپاره تاسو ته ویډیو جوړوم چې د شپې د دې خپله مزه ده. دا که تاسو وګورئ که نه ډېر مزیدار او ډېر ښکلی د پېښور خوبصورتي، د پېښور مزیدار غونته یو پکچر دا ستاسو مخې ته دی. او دا زه خپل هغه بچو ته زه د خپل دغه خیمه پېښور خیمه او حیات آباد ورته خیمه چې کوم د ملک نه بار دي چې هغوی خوشحاله شي. دا دی چې کوم سیټ جوړ کړی دی که نه، نو په دې سیټ سره دې سپیشل کاڼي لګولي دي د خپو د کېښودو دپاره. دا ډېر ښکلي مزیدار ښکاري دا کاڼي. دا که تاسو وګورئ، دا ګورئ زه پې لاس وام که نه، دا ډېر هغه ولاړ ولاړ کاڼي دي لګولي دي، نو ډېر مزیدار ښکاري. دا یو ډېر ښایسته مزیدار لوک ورکوي. او زه د PDA چې چا دا سوچ کړی دی که نه چې دا شی جوړول پکار دی، دا دې سره به دا ښایسته ښکاري، نو هغې هغه دغه ته د هغې د طریقې کار ته او د هغې د سوچ ته زه دغه داد ورکوم چې ډېر ښکلي مزیدار جوړ کړی دی. ښه جي اوس دا د BRT بسونه په دې باندې ځي. زه به هغه تاسو ته ښیم که اوس لږ ټایم کې د BRT بس راغی، ډېر خوند کوي د دلته ډېر ښکلی شکل ښیي. نه به زه تاسو ته ښیم انشاءالله. یہ جناب حیدرآباد فیز 5 میں تاتارا پارک کے قریب جناب یہاں پہ ایک پولیس اسٹیشن ہے اور یہ ایک بہت خوبصورت جگہ ہے جہاں پہ جناب یہ خوبصورت پودے موجود ہیں. اور یہ میرے ان بیٹے بیٹیوں اور میرے بھائی بہنوں کے لیے یہ ویڈیو میں بنا رہا ہوں جو وطن عزیز سے باہر ہیں اور وہ چاہتے ہیں کہ میں ہمارا پیارا پشاور جو ہے، ہمارا پیارا وطن جو ہے، اس کی خوبصورت تصویر جو ہے وہ ان کو ملتی رہے اور وہ خوش ہوتے رہیں. تو یہ وہ خوبصورت تصویر جو ہے یہ میں آپ کو دکھانے کی کوشش کر رہا ہوں. اور اس سے آپ کو انشاءاللہ بہت خوشی ہوگی یہ دیکھ کر کہ بہت خوبصورت پودے اور بہت خوبصورت ماحول بنا ہوا ہے یہاں پہ اور بہت پیاری جگہ بنی ہوئی ہے. یہ بالکل بالکل ہاں، یہ جناب BRT کی خوبصورت بس جو ہے یہ یہاں سے گزر رہی ہے اور یہ اس کا اپنا ایک مزہ ہے جب یہاں آپ کھڑے ہوں گے اور یہ خوبصورت لائٹوں میں آپ اس خوبصورت گاڑیوں کو اس اوپر کے خوبصورت ٹریک پر چلتے ہوئے دیکھیں گے. وطن سے باہر میرے بھائی، میری بہنیں، میرے بچے جو بھی ہیں وہ یہ اس خوبصورت منظر کو دیکھیں اور اس کو انجوائے کریں. اور اسی کے ساتھ میں یہ کہوں گا کہ جتنے بھی ہمارے بھائی ہیں اور جہاں بھی ہیں
اللہ آپ کو خوش اور کامیاب اور صحت یاب رکھے۔ یہ ہے جناب وطن عزیز کا خوبصورت پیارا شہر پشاور، اور پشاور کا یہ حیات آباد کا یہ ایریا ہے، اور یہ اسپیشل آپ کے لیے، آپ کو خوش کرنے کے لیے، آپ کو دکھانے کے لیے یہ ایریا، یہ میں بہت دور سے BRT کا سفر کر کے میں آیا تاکہ آپ کو دکھایا جا سکے اور آپ اس کو دیکھ کر خوش ہو سکیں اور اپنے وطن کے لیے دعائیں کریں اور دعاؤں میں یاد رکھ سکیں۔ یہ ہے جناب یہ جو میں آپ کو دکھا رہا ہوں، یہ سامنے تاتارا پارک، اور اس کے ساتھ جو لائٹیں آپ کو نظر آ رہی ہیں یہ BRT کی لائٹس ہے۔ یہ جناب ایک خوبصورت تصویر جناب حیات آباد۔ اسی کے ساتھ میں آپ سے اجازت دوں گا۔ اللہ کریم سے دعا گو ہوں کہ وطن عزیز سے باہر میرے جتنے بھی بیٹے اور میری بیٹیاں ہیں، اللہ آپ کو دین و دنیا کی خوشیاں عطا فرمائیں، خوش رہیں، دعاؤں میں وطن عزیز کو یاد رکھیں، اللہ آپ کو دین و دنیا کی کامیابی عطا فرمائے، اور آپ کے مسائل اللہ اپنی رحمت کے صدقے سے حل فرمائے۔ السلام علیکم ورحمۃ اللہ۔